ਉਸ ਕਾ ਚੇ ਦੇਮੜੇ ਖਬਰੇ ਮੇ ਉਗੜੇ ਕਨਾ ਹੋ ਚਾਲ ਉਦਰੇ ਪਿੰਜ਼ੋ ਸ਼ੇਰੀ ਨਾ ਹੋਈ ਆ ਹੁਬਾਬ ਸਾਹਿਬ ਮਤਲਾ ਦੋ ਸਹਰੇ ਸਰਾ ਜ਼ਮਾ ਖਪਲਾ ਸਹਰਾ ਨ ਮਿਲਾਵੇਗੀ ਸਹਰੇ ਸਰਾ ਜ਼ਮਾ ਖਪਲਾ ਸਹਰਾ ਨ ਮਿਲਾਵੇਗੀ ਗਰਜ਼ੇਗ ਮਪਖਾਰ ਕੇ ਆਈਨਾ ਨ ਮਿਲਾਵੇਗੀ مہربانی سہرے سرا زماں خپل سہرا نہ ملاوے گی گرزے گم پخار کے آئینہ نہ ملاوے گی او سے گم پسنگ کے دخائس دخاوندانو او سے گم پسنگ کے دخائس دخاوندانو خو حق دخائس نمائندہ نہ ملاوے گی او سے گم پسنگ کے دخائس دخاوندانو خو حق دخائس نمائندہ نہ ملاوے گی چکم طرف تا زما په خدایانو ور بلاوسېګم چکم طرف تا زما په خدایانو ور بلاوسېګم ګرځېګم په بنده پسې بنده نه ملاويږي ډېر مانه چکم طرف تا زما په خدایانو ور بلاوسېګم ګرځېګم په بنده پسې بنده نه ملاويږي او شعر دا د کرکه کاروبار خو به عروج خامخامو می د کرکه کاروبار خو به عروج خامخامو می د مینې په بازار کې چې دندن ملاويږي د کرکه کاروبار خو به عروج خامخامو می د مینې په بازار کې چې دندن ملاويږي او وایزه د خپل ځان په صفاتونو نه مړېږي وایزه د خپل ځان په صفاتونو نه مړېږي جنت په داسې هر یو سجده نه ملاويږي وایزه د خپل ځان په صفاتونو نه مړېږي جنت داسې په هر یو سجده نه ملاويږي او لګ ډېر د انسانانو سره ژوند تیرول زده کا لګ ډېر د انسانانو سره ژوند تیرول زده کا دا ځمکه د انسان د فرشتو نه ملاويږي مهرباني لګ ډېر د انسانانو سره ژوند تیرول زده کا دا ځمکه د انسان د فرشتو نه ملاويږي مهرباني مکتاب او په خار کې د احساس شکایت مکه وهارونه په خار کې د احساس شکایت مکه وهارونه په خار کې خود کلی بشینده نه ملاويږي مهرباني ډېر مننه په خار کې د احساس شکایت مکه وهارونه په خار کې خود کلی بشینده نه ملاويږي ډېر مننه شکریا ډېر مننه